السلام علیکم در شاز فاند بنی نیو نتو سے پگزما چھا جری قدر منے کتین کی میر نہ روغلی نیو منڈی تا چھ پدا شے وا چاو کی وا 10 12 سال مخشے چا کیم کے شت گردی حالات یو پاشہ بن شوئی وا چہ کیم تا جرون دیدا زے کاروباری حل تا دے بار بار دا سول ہو دے ریکویسٹ ٹو ڈی پی او صاحب نا ڈی آئی جی صاحب نا آئی جی پی صاحب نا چھ مشتا تا چاو کی جسرنگ آئی یقینن میر دے پورا تکلیف تا چھ مشتا دا بحال کی خود ڈی پی او صاحب ڈی ایس پی صاحب ڈی آئی جی صاحب چې دا کیم نوې راغلې دي یقینا دغه د دې چې کیم سول وای منظر کو و دې ته چاو کې جوړه کړه بیا بحال کړه وتا هر سیمې څه څه باندې دا پروګرام غوري چې چاو کې افتتاح خپل طرف نه ڈی پی او صاحب طرف نه آر پی او صاحب بنو طرف نه تاسو ټول تاجی برادری تا خرکلای وایم او زه تاسو ډیر مشکور یم تاسو موږ په مخې دا د چوکۍ متعلق یو میټینګ کړه او تاسو دا مطالبه کړې وه چې یاره موږ ته دا چوکۍ چې هغسې منظوره سي ځکه چې دا د موږ وخت سخت ضرورت تا دې سلسلې چې ما خپل ڈی پی او وسیم ریاض صاحب سره ڈی پی او بنو وسیم ریاض صاحب سره آر پی او صاحب سره میٹنگ وکړو یو ویل چې بالکل دا تاجر برادران دي دا معاشرے چې یو ریڑھ کی اڑی لري دو جان او مال تحفظ دا موږ باندې ضروری ده ځکه چې دا منډی سبزی منډی چې دا هر قسم میوه هر قسم سبزی دا بار ملکانو نه رادرومي بل بار هغه نه رادرومي کابل نه رادرومي نور شهرو نه راځي پنجاب نه رادرومي دا د ایشیا ډیر ستره منډی ده او دې ډیر غټ کاروبار کې دي ډیر مختلف عضلات دې نه درومي نو دې شیدې لپاره ما خپل محنت کوشش وکړ او ما دا مسله خپل ډی پی او بنو وسیم ریاض صاحب مخته واچوله نو هم زه ډیر مشکور یم چې هغه ما مطالبه نن الحمدلله د تاسو د موږ ګډو متفقه مطالبه نن خدای پاک سر ته ورسوله او ان شاء الله نن به ول دې چند لمحه بعد هغه چوکۍ موږ افتتاح کوو چې تاسو سره ودا جی میری وعده سره مطالبه وا چکلا چې امیر دې منډای پروګرام کې ده به امیر دامه طالبہ په سار واپس ہے خصوصان سردار صاحب مشتا دایا کې دهانی روکړی و چې ان شاء الله زو ادا کوم و دا نه یو بلا چاری چې کړی و چې مشتا غدا دې یمڑا شو آغا کا د دې ته د درې میاشتې بعد در تر وست دایوا کارنامه دو میر دې انتهای شکر گزاری و دې خپل انتظامیه دې میر ول دې منډای انتظامیه چې دو دغه زکا شکر گزارم چې میر بار بار دا کوشش کاوه دا مطالبه مې پرې نه شله کا ساوکی او کټاڼې مې په زون پرې فور فیریو نو بیا صدا سے وقواتا دا دے وشل چې دے پولیس تے باس نا وتلی وای میر بواس شان وا بہر حال ازوکی نفری واپس بیا لوڑا میرا زون بیا غیر محفوظ گنو وہی آ ویلے جڈیر غاٹ فیڈریشن دا ڈیر غڑ کاروبار دا بدغما ڈی سے مختلف ایسوسیشن دی ای سے غڑ کاروبار دا دے فروٹ غڑ کاروبار دا دے سبزی غڑ کاروبار دا صدوری ٹول دا دے نوز تھی نو خاص کر دے سوکی آدھا گوی چے پولیس پہ کین دے سے گر دی کاروائی چار یا کم اکی یا ڈیرہ خود جا رہے ہیں پیٹا خلق بلیس کی سائیڈ وائی ادھگا دے پورا میر پور زور مطالبہ وا چه دا شای دا بیا واپس روشی ایس حالات مناسب دی درئی سلیر پی انزمی اشتے مخش ہے مشتا سردار ہنڈی ایس پی سے دا پروگرام رو نش دیکھڑا کہ دن کا تقریباً افتتاح ہے کا اولے اولوا خوب بس بعض حالات دا سے جوڑ سی یہ غٹ افسرون بدل سی ڈی آئی جی لوڑو پر سے ایس پی صاحب لوڑو خو لازمی خبر دو چه کئیو پروگرام چلے جی خود کیم ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ جی پہ گئے ڈسٹرکٹ سے چلے جی بے جی ڈی آئی صاحب لوٹ ہو جو یہ ورکڑائی جدا ہوگا تو وہ بھی ابلا سر ہو جائے گا وہ جدا تو اگلی باہر کے دو درہی میں آتے بدار سے تیرے شوئے نن بیا ڈی ایس پی صاحب پخپلا مشتر ہو گئی مو یہ دعا ذرا پر ٹیلی فون رابطہ ہو سر شوئی ہوا دوے جب مو کوشش لگا ہو لے انشاءاللہ دا چار وے خدائی کئی خوارا چار خپل واقع پل ساتھ گوڑی نن پہ ایمرجنسی سے دمی روگوشتلی میر دے دغے دے دو دے دے ٹیم مختہ اور اس دے ٹولے شکریہ ادا کئی
او انشاءاللہ و رحمان جے تو سے تاون وی امیر وا تاون وی ترا امیر دے مانڈی طرف نہ خپل مشرون تا خپل مبارکی ور کای دے غلا بہ تے کیم سردار خل کیم کا دا امیر دے مانڈی دے پر وقت امیر تا خپل طرف نہ مبارک باد ور کای او خاص کر دے ڈی پی او صاحب اور جی صاحب او امیر بدا مطالبہ نہ کی سرجی صاحب کی غرو غلا او صاحب کی چ مشتا کا کردار ادا کو چ حکیم دا چ مشتا مکمل گشت مکانہ سے بیٹ بے دمیر پاس تا مانڈی محفوظ شو او کہالی صرف بر نام صاحب کی شی بے واقع قسم چ سرنگ وا چا گشت مکانہ سے چ بیو طرف ات بس پیونی بول ترا بندا بے ان شاء اللہ تعالی دے میر مانڈی دیر محفوظ شی او دا بار خال کن شیر تلا او نمی نہ مطالبہ گئی چ درا کی سرنگ صاحب کی دا کہ چ مشتا بے کرو شی بے دمیر کاروبار او دمیر مانڈی محفوظ شو دگا چ میر مانڈی پ موقع بند انٹرنیٹ دے صبح پہ ساتھ دا زگا چھ پہ موقع ایران افغانستان چھ سیمنا ملکینا دی تقریبان دے دوزر سائز کاروبار کائی نمیش دے صبح کو نبینا مطلبہ کائی چھ دارا گے چھ مشتہ ذرنا پہ ذر دے بینگ افتتہ اعلان آو شی خیبر پختونخوا پولیس زندہ باد زندہ باد ہم سب کی خیرخوا پولیس زندہ باد زندہ باد خیبر پختونخوا پولیس زندہ باد زندہ باد قدر منے کتیم کے تو سے افتتہ پروگرام مولی دا چې دا کیم دازي کاروباری حل تا یقینا د خوشي اظهار یو گو ڈی پی او صاحب ڈی آئی جی صاحب شکریا ادا کړه کیم زیش چې تڼا ای کیم زیش چې چوکی ای دا د امن نشانی وی دی دا سوال کو چې مشت دازي د بینک برانچ کلوسری چې پاسه د ٹی ایم سہولات وی زه تو سه نه سه جزات غونو کیمرامین دوست علی خان سره شازیب خان قیوم خان بدی دا الله پامان